السلام علیکم نو حال کې ډیره زیاته افسوسناکه دردناکه واقعه را مخې ته شوه. د ظلم انتخاب وشوله. دا خپل لول د غیرت په نوم باندې ډیره زیاته په بېدردۍ سره قتل کړه. لول د پلان نه پټ یو هلک سره تښتېدلی و. هغه هلک سره یې په پټه باندې واده کړی و. یعنې هغه هلک سره یې په عدالت کې واده کړی و. د هغه عدالت واده نه بعد چې کله لول کور ته راغله نو پلار د خپلې لول انجام هغه وکړو چې خپله لور یې ډېره زیاته په بېدردۍ سره قتل کړه. لور یې په کومه طریقه باندې قتل کړه ټول معلومات در سره په دې ویډیو کې شریکوم. دغه رنګې نورو ښایسته معلوماتو لپاره زمونږ شاهین کلیک چینل سبسکرایب کړئ. تر نشان خان هوه چې زمونږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوېږي. ډېر زیات ظلم شوی، ډېره زیاته افسوسناکه دردناکه واقعه را مخې ته شوې ده. د ظلم انتخاب شوې ده. پلار ظالم خپله لول ډېره زیاته په بېدردۍ سره قتل کړه. لور یې د پلار نه پټ واده کړی و. د پلار نه پټ یو لک سره تښتېدلې وه. چې کله پلار ته پته ولګېده نو پلار خپلې لول پسې لټون شروع کړو. او هغه لټون نه بعد چې کله لول پلار وموندله نو بیا هغه لور یې ډېره زیاته په بېدردۍ سره قتل کړه. دوستانو، موږ به واقعې ډېرې اورېدلې وې، خو داسې واقعې به موږ چېرته نه وي اورېدلې چې کله یو ظالم پلار راپاسي او د خپلې لول قتل ته مجبوره شي. په څه خبره باندې مجبوره شي؟ په دې خبره باندې مجبوره شي چې لور یې د پلار نه پټ واده کړی وي، لور یې یو هلک سره تښتېدلې وي. او هغه هلک سره تښتېدو نه بعد بیا لول د پلار نه پټ داسې قسمه کارونه کړي وي چې هغه هلک سره یې خپل جنازت ښکاره کړی وي. یعنې هغه سره یې زنا، غټ کار یا بدکاري کړې وي. د واده نه مخکې ورسره غلط کار، زنا، بدکاري وکړه. چې کله دوی واده وکړو د هغه واده نه بعد بیا هغه هلک دې جنۍ نه نږدې نه دی راغلی. بیا د هغه نږدې نه راتلو په وجه باندې جنۍ مجبوره شوه او خپل کور ته راغله. او د هغه کور راتلو نه بعد بیا هغه جنۍ خپل پلار ډېره زیاته په بېدردۍ سره قتل کړه. د دغه رنګې نورو ښایسته معلوماتو لپاره زمونږ شاهین کلیک چینل سبسکرایب کړئ. تر نشان خامخا وښایئ چې زمونږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوېږي. والسلام.